السلام علیکم ستوري مشر وخت مو بخیر لا شم شر نه د لس بجو خبری ټولګي ته خره غلاس نشان به د لړم یقرب نو لسمه او د نومبر نه هم نیټه ده په بل کې پام وکړئ د مهم خبرونو سر ټکو د مرستو کمواله لامل شوه د افغانستان پر بیا رغونې د امریکا د څار ادارې سیګار خپل فعالیت بندوي پاوز د خلکو پر مخامخ وژنه تورنوي د خبر په تیرا کې هاوان برید لامل د ملکی مرګ ژوب لپاره اعتراض پیل شوی د اسلامي مراد امیر نوی فرمان د مشرتابه د حکم پرته به نور پوځي تجهیزات او وسلې نه ویشل کیږي او اسرائیلو د لبنان پر پلازمینه بیروت ښار تازه بریدونه کړي دي خراغلاس بشپړ خبرونه ته د افغانستان پر بیا رغونې د امریکا د څار ادارې یا سیګار په یو تازه راپور کې د امریکا کانګرس ته وړاندیز کړی دی چې د 2015 کال په سپتمبر کې دغه اداره خپل فعالیت پای ته رسوي په دغه درې میاشتني راپور کې چې پرون رسنیز شوی دی سیګار د خپل فعالیت د بندولو د وړاندیز لامل له افغانستان سره د امریکا د مرستو کمیدل ښودلی دي په 2021 کال کې د سرپرست حکومت له واکمنېدو راهیسې د افغانستان د بیا رغونې په برخه کې د امریکا ځانګړې شوې بودیجه د سیګار د وروستي راپور پر اساس 23% کمه شوې او د 2020 کال په جون کې له 6.8 میلیارد ډالرو څخه د 2024 کال په سپتمبر کې یوازې 1.1 میلیارد ډالرو ته ټیټه شوې ده سیګار د خپل کار د پای ته رسولو د وړاندیز عمده هدف د پیسو سپمول ښودلی دی د خبر په تیرا کې د هوان په برید کې د ماشومانو د وژنې پر ضد په باړه کې عام خلکو اعتراض کړی دی په دې اعتراض کې د یو شمېر سیاسي ګوندونو مشرانو ځوانانو او مدني فعالانو ګډون کړی و د په تیرا کې د پاکستان د پوځ لخوا پر عامو خلکو بریدونه وغندل او زیاته یې کړه چې د مخنیوي لپاره به یې خپلو اعتراضونو ته دوام ورکوي د خبر اوسیدونکي تور پورې کوي چې په ورته بریدونو کې د پاکستان پوځ او امنیتي ادارې د امنیت ټینګولو پر ځای عام خلک په نښه کوي او وژني د خبر په تیرا کې د نومبر په 6مه د هاوان برمیو برید په نتیجه کې دوه ماشومان وژل شوي او 15 نور ژوبل شوي دي عیني شاهدانو او د ژوبلو ماشومانو د کورنیو غړي وایي چې د پوځیانو لخوا د هاوان د څلورو مرمیو توغولو په نتیجه کې له ښوونځي څخه کور ته روان دوه ماشومان وژل شوي دي او 15 نور ژوبل شوي دي او پر دې سربېره ځینې کورونه هم زیانمن دي بل خوا د دغه برید په اړه د سیمې امنیتي چارواکو لاس نه دي ویلي خو له دې وړاندې د سیمې مشرانو ته ویلي وو چې دوی په تیرا کې د وسلوالو خلاف عملیات کوي د پښتون ژغورنې غورځنګ مخکښ علي وزیر د خلاصون په اړه د محکمې له حکم وروسته نوموړی یو وار بیا د پاکستاني پولیسو له لورې نیول شوی دی د یاد غورځنګ غړي وایي چې ټاکل شوې وه چې نوموړی درې ورځې وړاندې له بکر زندان د محکمې د حکم په اساس آزاد شي خو د یاد حکم خلاف نوموړی له زندانه د وتلو پر مهال پولیسو نیولی دی دوی مدعي دي چې پولیسو علي وزیر له ځان سره نامعلوم ځای ته وړی او تر اوسه یې د درک نه دی معلوم او نه هم دا جوته ده چې نوموړی په کومه قضیه کې تازه نیول شوی دی علي وزیر له تیرو دریو میاشتو راهیسې په زندان کې دی او پرې درد شوو قضیو کې د برات په ترلاسه کولو سره محکمې پریکړه وکړه چې نومبر په 6مه به له زندان څخه آزادیږي دا ټولګټو وزارت د اوسپنیز کرخي موین محمد اسحاق صاحب زاده د ګډو ګټو هیوادونو د ریلی ترانسپورت شورا په یو ته مغونډه کې چې د ازبکستان په پلازمینه تاشکان خار کې تر سره شو ګډون درلود د وزارت ویلي چې د غونډې په بهیر کې د افغانستان د ریل پټلۍ په چارو کې د نړیوالې همکارۍ د راجلبولو او د ریل پټلۍ او ټکنالوژۍ د بنسټیزې پراختیا په اړه خبرې شوې دي د ټولګټو وزارت د اوسپنیز کرخي موین د یاد غونډې په څنډه کې د قزاقستان تاجکستان ازبکستان د ریل پټلۍ له مسؤلینو سره په جلا جلا کتنو کې د ریل پټلۍ د ګډو پروژو د عملي کېدو او له دې لارې د سوداګریزو توکو د ریګ درالیګ د حجم د زیاتوالي په اړه خبرې کړې دي د ریلي ترانسپورټ شورا یو نړیوال سازمان دی چې 1992 زیږدیز کال کې تاسیس شو او موخه یې د غړو هیوادونو ترمنځ د ریلي ترانسپورټ په برخه کې د همکارۍ او همغږۍ رامنځته کول دي
لغمان کې د ټرافیکي پیښې له امله لس تنه ټپیان شوي دي. پیښه تېر ماښام 2 بجې د کابل جلال آباد پر لویه لار د لغمان اړونده د کاکات سیمه کې د کاسټر او کورلا ډوله موټر د ټکر له امله رامنځته شوې ده. د لغمان امنیه قمندانې په دې اړه خپره کړې خبر پاڼه کې د پیښې لامل د موټروان بې احتیاطي بللې ده. ویلي دي چې د یادې پیښې په نتیجه کې د 3 ښځو په ګډون لس تنه ټپیان شوي دي. د پیښې ځای ته د لغمان امنیه قمندانۍ د ټرافیکو مدیریت مسؤلین پر وخت رسېدلي دي او ټپیان یې د درملنې په موخه د ننګرهار ولایتي روغتون ته انتقال کړي دي. بیا هم ښه راغلئ. 2000 شلم د فبروري 9 نېټه هغه نېټه ده چې پر مهال باندې د وخت د طالبانو او د امریکا د متحده ایالاتو ترمنځ د زلمي خلیلزاد په استازیتوب د دوهې هوکړه لاسلیک شوله. دغه هوکړې څخه که څه هم څلور کاره تېرېږي، خو لا یې هم د نقص په تړاو باندې دواړه لوري یو په بل تورونه پورې کوي چې ممکن مواردو ته یې ژمنتیا نه ده ثابته شوې. تازه د افغان سولې لپاره د امریکا پخواني استازي زلمي خلیلزاد ویلي دي چې د ترامپ بیا ځلې واک ته رسېدلو سره د دې فرصت برابر شوی دی چې د یادې هوکړې ټولې برخې عملي شي. دا چې کومې برخې د عملي کېدو څخه پاتې دي، اصلي نقص کوونکي څوک دي، په دغه موضوع باندې د لا ډېر بحث لپاره سره د سکایپ له لارې د سیاسي چارو شنونکی ښاغلی امیر ګران صاحب دی چې ورسره به په دې تړاو باندې بحث او پوښتنې ولرم. ګران صاحب، تاسو ته ډېر ښه راغلاست، ستړي مه شئ. مننه کوم یاسمین جان. اول تاسو ته د شمشاد تلویزیون کارکوونکو او لیدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. مننه کوم چې ماته مو بلنه راکړې. علیکم سلام، بیا هم په خیر راغلی ګران صاحب. موږ او تاسو د خلیلزاد خبرې واورېدی. تازه یې ویلي دي چې د ټرمپ بیا ځلې واک ته رسېدلو سره د دوهې د هوکړې د بشپړ عملي کېدلو فرصت برابر شوی دی. کوم فرصت دی چې دی یاده کوي؟ زما په باور باندې چې وګوري، په 9 فبروري 2000 کال باندې د ټرمپ په وخت کې چې همدغه زلمی خلیلزاد یې خاص استازی بولو او دا مذاکرات یې په دوحه کې پر مخ باندې بیول، دوی له طالبانو سره هغه ډله چې دوی په 2001 کال کې په 1 اکتوبر حمله پرې وکوله او له هغه واکمنۍ څخه یې لرې کړل، دوی ورسره معامله وکړه. دوی باندې دغه انعامونه یې شوړل چې دا ګویا ترهګر دي یا ترهګره ډله ده. بیا یې په 2014 کې ورسره مذاکرات پیل کړل او په 2000 شلم کال هغه د 9 فبروري موافقتنامه ورسره لاسلیک کړه. دغه په حقوقي لحاظ باندې داسې یو توافقنامه وله چې د امریکا او د طالبانو په منځ کې وسوله او د افغانستان د هغه وخت دولت او ملت دغه په غیاب کې دغه موافقه لیک له دوی سره وسلو. او متاسفه دلته هغه څه چې باید یو جامع حل د افغانستان د بحران رامنځته شوی وای دا هم رامنځته نه شلو. او اوس خو طالبان چې دوی په اګست کې په 2020 کال کې قدرت ته ورسول یا دا زمینه برابره شوه چې دوی په کابل کې واکمن شي، تر اوسه پورې چې څه باندې 3 کاله تېرېږي هغه غوښتنې چې د افغانستان خلک یې لري او نړیواله ټولنه ملګری ملتونه لري هغه نه دی عملي شي. بله ګران صاحب، د غوښتنو په حق باندې زه مشخصا پوښتنه لرم. لومړی د مواردو په حق باندې کرا شو کله راته په جزئیاتو باندې یاد وکړي چې مهم موارد دی یا د هوکړې څه و چې دواړو لورو ته راجع کیږي. مهم موارد خو دغه ول چې باید یو جامع حل رامنځته شي او د طالبانو د افغانستان د هغه وخت حکومت او همدارنګه د نورو یعنی په منځ کې یو مذاکرات په مخ باندې ولاړ شي او د هغه په نتیجه کې یو داسې حکومت رامنځته شي چې په هغه کې طالبان هم خپله څېره وویني او په هغه کې ښځینه هم موجودې او زمنان یو همشمول یا ټولګډونه حکومت وي چې متاسفانه
دغه سه حل رامست نسلو او بیا بله یو څه چې ګران صاحب دا هم دې تړاو باندې کې یاد وکم کو ګورو مسلور موارد یاد شو تاسو هم وویل چې دلته بین الافغاني مذاکرات د افغانستان د امریکایي ځواکونو وتل او دایمي اوربند او همدارنګه په دغه مسایلو باندې دلته هوکړه شو کو ګورو هغه پروسه ته چې د افغانستان د امریکایي ځواکونو وتل هغه په نورمال شکل باندې وشول نور دلته د دایمي اوربند په حق باندې ویل شو هغه هم وشول عمومي فایلان شول فکر نو کوي چې د ژمنتیا دې تر کچې پورې لدې لورې ثابت شوی اوسېږي ګورېش مونږ ته خو ځکه عملي شوی نه ده چې دلته اول خو دا مذاکرات چې په دوحه کې پای ته ورسېدل هغه د امریکا او د طالبانو په منځ کې هغه د پای ته ورسېدل او طالبانو امریکایي ځواکونو ته هیڅ ونه ویل او هغه په هغه محفوظ ډول باندې له افغانستان څخه ووتل او هغه هم داسې ووتل چې همدغه ټرمپ خو په هغه باندې انتقاد کوي یا خلیلزاد پرې انتقاد کوي او دغه کې امریکایانو ته او افغانانو ته مرګ ژوبله واوښتله او بله خبره دا دی چې دلته په افغانستان کې هغه سوله یا پایداره او سوله چې باید منځته راغلې وای هغه متاسفانه منځته رانغلله او له بلې خوا دا داسې وس وګورئ په افغانستان کې دغه څه باندې درې کاله کېږي چې د ښځو او نجونو په مخ باندې د پوهنتونونو او زده کړو او همدارنګه دفترونو دروازې تړلې دي او ښځې په سیستماتیک ډول باندې هغه دی تر فشار لاندې دي بله ګران صاحب اوس کو ګورو یو شمېر زمایم یادی کېږي چې ممکن د دوهې کوم تړون چې یا کومه هوکړه چې لاسلیک شوې ده لکه څنګه چې تاسې وایئ چې د ښځو د حقونو یا د بشر حقونو مسله شوله د ټول جمله حکومت هغه اصلي مواردو ته کرا شو یو له مواردو دا هم و چې افغان خاوره باید د نورو پر ضد باندې ونه کارول شي هغه څه چې موږ تاسې په تیرو دریو کلونو کې وینو چې محلې ځلې روانې دي خپله تاسې ولیدل چې کومه مبارزه چې د داعش پر وړاندې باندې په افغانستان کې روانه ده د خلیلزاد له لورې یو میاشت وړاندې د دې هرکلی وشو حتی وویل شول چې دا د دوهې د هوکړې د هغې ژمنتیا یو مهم اصل دی فکر نه کوئ چې دې ته هم امریکا پاملرنه ونه کړله دا دقیقه ده چې په افغانستان کې اوس هغه څه چې امنیت یادیږي امنیت موجود دی ولې امنیت خو وګورئ مختلف اړخونه لري د افغانستان خلک په ستونزمن حالت کې دي دلته مثلا په اقتصادي لحاظ باندې یو ژور بحران موجود دی ځوانان او پیرلي له افغانستان څخه په تیښته کې دي ځکه د کار مواقع او فرصتونه نشته دی او بله خبره دا ده چې امنیت صحیح ده په فزیکي لحاظ باندې به با په افغانستان کې امنیت وي او دلته هم له اروپا څخه څوک سي کابل ته افغانستان ته سفر کوي او بیرته چې راشي وایي چې امنیت شته دی ولې خبره دا ده چې د افغانستان د خلکو ستونزو ته توجه نه دی شوې اول خو دا ده چې دغه واکمنۍ باید یو قانوني حیثیت پیدا کړي قانوني حیثیت دا معنا چې د افغانستان له خلکو څخه د یو میکانیزم یا د یوې لویې جرګې له لارې دوی باور ترلاسه کړي او دې ته یو قانوني بڼه ورکړي او بل دا د نړیوالو تر اوسه دغه واکمنۍ په رسمیت باندې نه دی پیژندلی ګران صاحب همدې تړاو باندې که یو پوښتنه مطرح کړم د قانوني حیثیت په حق له باندې مې یاد وکړه له همدارنګه په کوردننه اقتصادي مشکلاتو کې د دوه هوکړې موارد موږ راواخلو په شمیرو سره یو ولولو یو موضوع چې دلته یاد شوې ده یاد شوې و چې امریکا په خپل مرستو ته ادامه ورکړي امریکا په افغانستان کې د نوي حکومت سره مثبت اړیکې رغی فکر کوي امریکا په تیرو دریو کلونو کې د موارد ترجمه پاتې شو لکه څه هم د مرستو په حق له باندې که یادو کو چې دوی د سلويخت ملیونی ډالرو د کڅوړې په حق له باندې ویل خو دغه په حق له باندې هم نظرونه مختلف او ځینو دغه نظرونه موجود وي چې د اړوند موساتلو لوري خپل مصرفيږي او دا د سیمرست نه دي چې د افغانانو په درد باندې دی وخوري دا مسله او بل د مثبت اړیکو په حق له باندې فکر کوي چې امریکا په تیرو دریو کلونو کې د وسنۍ حکومت سره د مثبت اړیکو درغدلو لپاره کار وکړ زه په دې نظر یم چې امریکا او همدارنګه ملګري ملتونه او نور هیوادونه په دغه لټه کې دي چې له طالبانو سره مثبت تعامل ته وده ورکړي اړیکې ورسره ولري او
طالبان دې ته تشویقوي چې باید په افغانستان کې یو داسې اداره رامنځته شي چې هغه قانوني اعتبار ولري، حقوقي اعتبار ولري. اوس خو دغه د ویانا او د ژنیو د کنوانسیونونو له مخې داسې حقوقي حیثیت نه لري. نو زه فکر کوم چې دلته مهمه دا ده چې باید طالبان خو اول په داخل کې یو قانونمنده اداره جوړه کړي، او بل دا ده چې د نړیوالو لخوا باید په رسمیت باندې وپېژندل شي، تر څو چې افغانان وکولای شي چې د هغه په رڼا کې دلته یو داسې حکومت جوړ شي چې هغه حکومت غیر انحصاري وي، په هغه کې ښځینه هم ولیدل شي، او په هغه کې هغه څوک چې هغه کدرونه دي او هغه متخصصین دي او هغه په حکومتولۍ باندې پوهیږي هغوی ولیدل شي په کې. تر اوسه پورې دغه کار متاسفانه نه دی شوی چې طالبان باید دغه بله ګران صاحب، د قانوني حکومت د جوړېدو په هکله باندې مو وویل. تاسو به د امارت چارواکو له خولې اورېدلي وي چې امریکا زموږ په کورنیو چارو کې لاسوهنه کوي، یو شمېر موارد دي چې موږ نه پرېږدي چې خپلو کارونو ته ورسېږو. د دوهې د هوکړې یوه ماده دا هم ده چې امریکا به د افغانستان په کورنیو چارو کې لاسوهنه نه کوي. خو کله هم چې غوښتنه شوې ده، یو څه چې تاسو وویل چې د ښځو ونډه کمه لیدل کېږي، دوی وایي چې دا زموږ کورنۍ مسله ده او دوهې هغه مادې ته د امریکا ته ژمنه پاتې شي او لاسوهنه دې نه کوي. وګوریه طالبان چې دغه وایي چې دا زموږ کورنۍ مسله ده، دا نړۍ خو اوس داسې ده چې یو ګلوبل ویلج ده، او په دغه کې اصول موجود دي. او دا هغه زموږ او تاسې په پښتو کې یو متل ده، وایي غر چې هر څومره لوړ ده په سر یې لار ده. دلته اصول موجود دي، دلته د ملګرو ملتونو د منشور له مخې مالفې موجودې دي چې طالبان باید د هغو په رڼا کې د هغوی په چوکاټ کې حکومتولي وکړي. داسې نه شي کېدای چې دوی به د افغانستان په ښځینهوو باندې چې هغه د افغانستان له نیمایي نفوس څخه زیاته برخه تشکیلوي، په هغوی به ظلم کوي، هغوی ته به حق او حقوق نه ورکوي، او دلته به د مدرسو نظام په مخ باندې ځي. د تعلیم و تربیې یا د عصري علومو لپاره به زمینه سازي نه کېږي. دا ګوره مشکلات دي، دغه نړیوال نه شي ورسره منلی، د افغانستان خلک یې نه مني. اوس ګران صاحب کمتي باندې پوښتنه وکړم، تیرو درو کلونو کې موږ تاسې ولیدل چې د دواړو له لوري، د امارت له لوري له دې ځایه ویل کېدل چې امریکا خپلو ژمنو ته متحده پاتې نه شوله، لا هم په افغانستان باندې دوی فضايي څار لري، لا هم د افغانستان په کورنیو چارو کې دوی مداخله کوي، او هغه مرستو پاکله باندې چې څنګه ویل کېدل هغه ونه شولې، مثبت اړیکې ونه رغېدلې. همدارنګه لیست مسله که چیرې یاده کم، د بندیزونو مسله چې په ښکاره شکل باندې د دوی په هوکړه کې یاده شوې ده چې د طالبانو مشرانو او یا هم د اوسني امارات مشران باید د بندیزونو له لیست څخه وویستل شي. دواړه لوري یو بل نقضوي دلته، ولې هغه کوم موارد چې د دوهې په هوکړه کې اچي، او د هوکړه ډیره لویه هوکړه و، د افغانستان برخلیک ورسره ټاکل کېدلو، ولې دغه ژمنتیا ثابته نه شوله؟ وګوري دغه ژمنتیاوې هم امریکایانو نقص کړي دي او هم طالبانو نقص کړي دي، په دغه کې دواړه خواوې ملامت دي. دا ځکه چې وس د دوهې توافقات ما مخکې عرض وکړو چې د افغانستان د دولت او ملت په غیاب کې سرته ورسېده، او دغه حقوقي اعتبار او حیثیت نه لري. او دا هغه څه دي چې د امریکا چې هغه یو سوپر پاور یادیږي، په هغه وخت کې د هغوی د قانون په خلاف باندې هغه د ټرمپ ادارې له طالبانو سره دغه په دوحه کې سرته ورسوله. وروسته له هغه څخه په افغانستان کې هم هغه بین الافغاني مذاکرات چې باید موافقانه سرته رسېدلي وای هغه ونه شول، او د هغوی په نتیجه کې باید داسې یوه اداره رامنځته شوې وای چې هغه اداره انحصاري نه وای، په هغه کې ښځینه او کدرونه او متخصصین طالبان ټول باید په کې لیدل شوي وای. اوس هم دغه فرصت مساعد دی، او طالبان له دې څخه په استفادې سره باید دغه فرصت له لاسه ورنه کړي. اوس وګورئ طالبان
په دوحه کې اوله دوحه او دوهمه او درېیمه او هغه د څلورمې دوحې د مذاکراتو خبرې اترې هم کېږي. دغه هغه میکانیزمونه چې د دغه حکومت جوړولو لپاره یا په افغانستان کې د دغو مشکلاتو د حل کولو لپاره او هغه اقتصادي بحران چې په افغانستان کې موجود دی د هغو د رفع کولو لپاره نړیوال مرستې کوي. مخکې تاسو خپله اشاره وکوله چې هغه د طالبانو ته په هفته کې 40 میلیونی کڅوړې راځي د ډالرو. دا خو ګوري په دغه کې طالبان هم لاس لري. داسې ویل کېږي چې کېدای شي امریکا او طالبان په پټه کې دغه معامله سره کړې وي او دغه کڅوړې ښکاره. دلته دا نظر موجود دی دغه مرستې که راځي د خپله د دوی د موساتو د دوی هغه خپلو چارو لپاره پر مخ وړل کېږي. حتی پوښتنه شوې ده، حتی تاسو به لیدلي وي چې د دوی خپله د مسؤلینو له لورې ویل شوي دي د مرستو په هکله باندې کله چې له دوی څخه پوښتنه کېږي. دا خو صحیح ده چې دا مرستې راځي هغه د داسې یو میکانیزم له لارې راځي چې هغوی مثلا ان جي اوګانو ته ورکوي یا غیر دولتي مؤسسو ته. ولې هغه ان جي اوګانې په داخل د افغانستان کې په هر ځای کې چې دي خصوصا په کابل کې هغه خو هم طالبانو ځینې مقررات ورته وضع کړي دي. وی چې هیڅ ډول لاسوهنه موږ نه لرو په دې کې کله چې ستاسو په بیان طالبان یا اسلامي امارت څخه چې پوښتنه کېږي حتی دوی په کراتو باندې ویلي دي چې دوی د موساد سره په دې برخه کې همغږي نه لري او هر ډول مرستې کېږي د دوی له لورې. خو په هر صورت باندې راځم ګران صاحب که بله پوښتنه مطرح کړم همدغه د دوحې د هوکړې په هکله باندې. اوس د خلیل زاد تازه نظر دا دی چې فرصت برابر شوی دی، فکر کوي چې له سره به غور کېږي د دوحې د هوکړې ټول موارد به یو ځل بیا د میز پر سر کېښودل کېږي؟ دا خو ښه فرصت دی. زموږ هیله دا ده، د افغانستان د خلکو هیله دا ده، نړیوال هم دغه غواړي چې هغه مواد یا هغه څه چې د طالبانو او د هغه وخت د ترامپ د ادارې په منځ کې په دوحه کې په 19 فبروري 2020 کال باندې هوکړه پرې وشوله هغه باید د میز په سر باندې کېښوول شي او په هغوی باندې مذاکرات ادامه پیدا کړي او دغه بحران ته د پای ټکی کېږدي. دا ډېر ښه فرصت دی. او له بلې خوا دا هم دی چې ترامپ هغه څوک دی چې د اول ځل لپاره هغه دی له طالبانو سره مذاکرات شروع کړل او حتی دغه موافقتنامه یې ورسره لاسلیک کړله. نو اوس هم فکر کوم چې ترامپ له طالبانو سره دغه اړیکو ته ادامه ورکړي او دغسې فرصت څخه باید طالبان هم استفاده وکړي تر څو چې د دوی دغه اداره هم قانوني حیثیت پیدا کړي او له بلې خوا د ملګرو ملتو او نورو هیوادو لخوا په رسمیت باندې وپېژندل شي. دا به یو ښه خبره وي او دا ښه فرصت دی. نو طالبان نه باید دغسې ډیپلوماسۍ په مخ باندې بوزي چې هغه له ځینو سیمه ییزو هیوادو سره چې هغه هم قدرتونه دي له هغوی سره اړیکې پالي یا اړیکو ته وده ورکوي او هغوی سره کومکونه کوي یا د افغانستان طبیعي منابع د هغوی په لاس کې ورکوي او یو بل سوپر پاور چې هغه امریکا ده یا ځینې نور هیوادونه دي هغه اګنور کوي یا هغوی څخه مخ اړوي. دا د افغانستان په ګټه باندې نه ده. زموږ د افغانستان باید طالبان داسې یو فعاله او هر اړخیزه ډیپلوماسۍ په مخ باندې بوزي چې د افغانستان خلک له دغه ستونزمن حالت څخه وویستل شي. مثلا ښځو ته د دې فرصت برابر شي چې د پوهنتونونه ووایي، تعلیمي زده کړې وکړي او دغه ظلم او فشار چې په دوی باندې ده دغه باید لرې شي. بل دا ده چې کاري فرصتونه ایجاد شي او دا هغه وخت ایجاد کېدای شي چې دوی په رسمیت باندې وپېژندل شي او ضمناً نړیوال له دوی سره کومک وکړي. بله، تاسو د نړیوالو د مرستو په هکله باندې ویل، خو د ترامپ خبرې مو اوریدلې دي چې دوی ویل چې دی که بیا واک ته رسېږي موږ ولیدل چې دی بیا هم بریالی شو په ټول ټاکنو کې، خپلې مرستې به د افغانستان سره بندوي په چورلټ ډول باندې، حتی همدغه کڅوړو په هکله باندې چې په اونیز شکل باندې افغانستان ته راتللې. فکر نه کوئ یو ډول بیا هم سخت دریځۍ ته مخه کول دي؟ و دا خو ګوري ترامپ یو ډراماتیک او تاریخي لحاظ باندې برای ترلاسه کړو
چې دا ډېره مهمه بریا او تاریخي بریا یې لاسته راوړله. او بل دا ده چې د ټرمپ اجنډا یا د ټرمپ هغه څه چې په امریکا کې غواړي، هغه دا ده چې د امریکا فرست، یعنی امریکا ګټو ته به ارجحیت ورکوي او هغه ده ته لومړیتوب لري. بله ګران صاحب، وروستۍ پوښتنه مطرح کوم، په لنډو کې راته ځواب راکړئ د حل لارو په توګه باندې. اوس که بیا دغه هوکړه راخیستل کېږي او دواړه لورې پرې سره کښېني، سلا مشورې کوي، مسؤلیتونه څه دي که په لنډو کې راته ووایو هغه چې دواړو غاړو ته متوجه کېږي؟ مسؤلیتونه خو دا دي چې طالبان باید دا خپله اداره قانونمنده کړي، د افغانستان له خلکو رایه واخلي او هغه څه چې حقونه دي د ښځینه وو، د ځوانانو او د نورو، هغه باید دوی ته وسپارل سي او داسې یو میکانیزم یا قانون رامنځته کړي یا داسې اداره جوړه کړي چې هغه د نړیوالو لخوا او ملګرو ملتو لخوا په رسمیت باندې وپېژندل سي. او همدارنګه باید امریکا او ځینې نور هیوادونه د افغانستان په چارو کې لاس ونه وهي. افغانان پرېږدي، همدغه نیمه پېړۍ هغوی قرباني ورکړه، هغوی تلفات ورکړل، هغوی در بدره دي. نو داسې فرصتونه نړیوالو په مرسته باندې او همدارنګه طالبان هم دغه ته غاړه کېږدي چې په افغانستان کې باید دایمي سوله یې، عادلانه سوله یې، او ضمناً خلکو ته د کار فرصتونه ایجاد سي، ښځینه وو ته د تعلیم و تربیه او پوهنتوني زده کړو دروازې خلاصې سي. زه فکر کوم دغه د حل لاره ده او داسې یو قانونمنده اداره جوړه سي چې هغه غیر انحصاري وي، په هغه کې طالب او متخصصین او ښځینه ټول ولیدل سي. ډېره زیاته مننه ګران صاحب چې بحث کې مراسره ونډه واخیسته. لتاسو څخه هم مننه کوم. سوزیدل یو د هډوکو پر ناروغۍ اخته نه هتیا افغان ماشومان د درملنې لپاره جرمني ته ورسېدل. د شمیر ماشومان د جرمني د سولې کلي خیریه بنسټ په مرسته او د افغاني سرې میاشتې ټولنې په همکارۍ یاد هېواد ته تللي دي. جرمني ته استول شوو ماشومانو عمرونه له یو تر یولسو کلونو دي چې د پنجشنبې په ورځ له کابله جرمني ته ورسېدل. د سولې کلي د جرمني یو غیر دولتي موسسه ده چې له 1968 کال راهیسې د نړۍ په جګړه ځپلو سیمو کې له ناروغو ماشومانو سره مرسته کوي. د مرستندویه موسسې په تیرو 15 کلونو کې د شاوخوا 4000 افغان ماشومانو درملنه کړې ده. د افغانستان او بنګلاديش د کرکټ ملي لوبډلې نن د نړیوالو یو ورځنیو لوبلړۍ دویمه لوبه کوي. ټاکل شوی چې دا لوبه د متحده عربي اماراتو په شارجه کې ترسره شي. که افغان لوبډله په نننۍ لوبه کې د بنګلاديش لوبډلې ته ماتې ورکړي، نو د یادې لوبلړۍ اتلولي خپلولی شي. افغانستان او بنګلاديش د ملي لوبډلو ترمنځ نننۍ لوبه د کابل پر وخت د ماسپښین په 2:30 بجو پیلېږي. افغان لوبډلې د بنګلاديش لوبډلې څخه خپله لومړنۍ لوبه د چهارشنبې په ورځ د 2:30 منډو په توپیر وګټله. د اوبو انرژي وزارت وایي چې په هیواد کې د متوازنې پراختیا او اوبو مدیریت د 15 کلن عملیاتي پلان په ترڅ کې د تیر حکومت د نیمګړو پروژو پاتې چارې بشپړې کړې دي. دغه وزارت ویاند وایي چې د پاشدان بند 95% چارې بشپړې شوې دي او زیاتوي چې د کجکي دویم فاز چارې هم په ښه ډول سره روانې دي. یادونې ده چې د اوس مهال په هیواد کې کوچنیو چک ډیمونو پر جوړولو سربیره د قوشتېپې پر لویې پروژې کار روان دی چې په بشپړېدو سره به یې افغانستان د کرنې په برخه کې پر ځان بسیا شي. دا میدان وردګ ولایت د مڼو یو شمېر بڼوالان وایي چې د پخوا په پرتله د مڼو حاصلات زیات شوي او دغه ولایت د مڼو بڼوال د مڼو د کرکیلې د تولیداتو د مڼو د راشکولو او زیرمه کولو په اړه بشپړ پوهاوی لري. دوی وایي خپلو میوو ته د مناسب بازار او د مڼو د زیرمه کولو لپاره معیاري سړې خونې نه لري. د جلریز ولسوالۍ یو بل بڼوال وایي سرپرست حکومت ته پکار ده چې دغه ولایت په لاس راغلو میوو ته په کور دننه او بهر بازار موندنه وکړي. دوی وایي اوسمهال په دغه ولایت کې یو منمڼی 500 افغانۍ پلورل کیږي چې د بڼوال د بڼ لګښت هم نشي پوره کولی. بل خوا د میدان وردګو د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست د کرنیزو چارو آمر عید محمد ظاهري ویلی دي چې د پخوا په پرتله د مڼو حاصلات 10% لوړ شوي دي او اټکل شوی دی چې 10 کال به د میدان وردګ ولایت له باغونو څخه 150,000 میټریک ټنه مڼې ترلاسه شي.
بهرني خبرونه درته زموږ همکار وړاندې کوي. اسرائیلی ځواکونو د لبنان د پلازمېنې پر ګڼو برخو پراخ هوایي بریدونه کړي. پر بیرود د تېرې شپې په دې بریدونو کې ګڼو کسانو ته مرګ ژوبله وختې. بل پلو د قحطې بیا کتنې خپلواکې کمیټې د غزې په شمالي برخه کې د پراخې احتمالي قحطې د خپرېدو خبرداری ورکړی. د نړیوالو خوراکي خوندیتوب د متخصصینو د قحطې د مخنیوي لپاره په څو ورځو د کوټلو ګامونو د پرته کولو غوښتنه کړې. په ورته مهال د ملګرو ملتونو د بشري حقونو سازمان په خپل تازه راپور کې ویلي چې د غزې په جګړه کې اویا سرنه وژل شوي چې شاوخوا 1500 کسان کېږي، ښځې او ماشومان دي. د بشري حقونو ګڼو نړیوالو ادارو دغه څه د غزې د میشتو قومي پاکونه او ټولوژنه بللې. په مزامبیک کې د ولسمشرۍ ټاکنو پر سر په راپورته شویو شخړو کې شاوخوا 1500 کسان وژل شوي. د ملګرو ملتونو د بشري حقونو د څار ادارې د راپور له مخې دغه کسان د تېرې اکتوبر له 19 د نومبر تر 6 په لاریونونو کې وژل شوي. د ادارې ویلي حکومت په ټول هیواد کې انټرنیټي خدمات د لاریونونو د پراخې ځپنې په موخه ځنډولي. د مزامبیک په پلازمېنه ممپوتو کې لاریونونه هغه مهال پراخ او خپل اوج ته رسېدلي چې له تېرې نیمې پېړۍ راهیسې واکمن فریلیمو ګوند خپله بیا ځلي بریا اعلان کړه. یاد ګوند له پرتګال څخه د مزامبیک د خپلواکۍ د ترلاسې وروسته له 9 کلونو راپه دې خو په پرله پسې ډول په واک کې پاتې شوی. د مزامبیک خلک دغه ګوند په ټاکنو کې په درغلۍ او د واک په انحصار تورنوي او له همدې کبله د دې ګوند د لرې کېدو غوښتنه کوي. او وروستی خبر دا چې د پاکستان په کویټه کې د چاودنې له کبله شاوخوا 500 کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې. د رویټرس خبري اژانس راپور له مخې په دغه بمي چاودنه کې چې د ګاډو په تمځای کې رامنځته شوې 13 تنه مړه او نږدې 1500 نور ټپیان دي. دغه چاودنه هغه مهال رامنځته شوې چې یو ګاډی له پېښور څخه بلې سیمې ته د تلو چمتووالی نیوه. د دې برید مسؤلیت تر دې دمه کوم کس یا ډلې په غاړه نه دی اخیستی. په پاکستان کې دغه برید داسې مهال رامنځته کېږي چې دغه هیواد له اوږدې مودې راهیسې د بلوز بلتون غوښتونکو او ګڼو وسلوالو ډلو له پراخو بریدونو سره مخ دی. خبرونه هم تمره ولا ملتیا مننه ته بخیچه.